Ат на рабахе аукана. Азарова екана. Не, дарбаха. Кемо. Ахар бе рабахе. Хота ла масара зад каве. О. Хак ми на дарбаха. Хак ми на дарбаха. Хак ми на дарбаха. Хак ми на дарбаха. Бахе екана. Нанш пала карларам на вахтарасам. Самада Изат хана. ته د خپلوانو ته نه ورځې؟ نه، په کور کې اوسېږم. هېڅ نه ښکارې اون سال جانا. ستا کارونه په لاره دي، زما کارونه میاشرخانه. کله کله وایم چې هر څه پرېږدم، ورنه لاړ شم، د خپلې مېرمنې سره د نړۍ په ګرځېدو شروع وکم. اولادونه مو لوی شوي دي، په خپلو کارونو پام کوی. ته څه وایې اونسال جانا؟ زموږ اولادونه د دې کارونو نه دي، تر څو چې مور په دې کارونو اخته نه شي، وایي دواړه یې نازولې او بې عقل لوی کړي دي. یاشر خان، اورندار ته مې ډېر سلامونه کوه. په رښتیا هم هر څه یې چې له وسه کېدل ډډه یې ورنه ونه کړه، خو بیا هم د هغه اولادونو پلارم ته یې یاشر خانه. له زمري نه زمری نړۍ ته راځي، ستا اولادونه هم خپلې وړتیاوې لري، خو ته راباندې ګران یې، نه غواړم د کومې ستونزې سره مخ شې. نو ځکه راغلم چې تا ته اختار درکړم. خیرات خدای، ټکر یې کړی دی که څنګه؟ د ډېر ګړندیتوب له امله دا هر څه رامنځته شوي. ډېر چالاکه انسان و، درې کسه یې وژلي دي او په میلیونونو ډالر یې غلا کړي دي. ته تېروتنه کوې اونساله. نه یاشر خانه، نه، دا کار کنان کړای. هم کنان او هم اوران، له نورو سره یو ځای. اوران هم پکې دی. ټول کار دی لور سرته رسولی دی. له تا نه پرته کوم بل څوک هم په دې خبر دی؟ په خپلو ټولو دوستانو مو ټینګار کړی چې هیچ چا ته به هم په دې اړه څه نه وایي یاشر خانه. او موږ دوستان یو. مدیر روغتون ته راولو او کنه رئیسه؟ یو زلمه در تا وای لومړی هغه روغتون کې ثبت کړئ، بیا به وروسته هلته بستری شي. ولې؟ ځکه خبره دوه طرفه ده، او یا هم کیدای شي پنځه طرفه وي، لکه چنګه آخرې خوا ته لاس اوږدوي. لاس قطع که چې بېغمه شي رئیسه. نه، دومره هم اسانه نه ده، زه ورته اړتیا لرم. اول وګورم چې چاته لاس اوږدوي، چې ټول یو ځای پرېږم. خیر، زه درته د روغتون نه خبر درکوم رئیسه. سمه ده. بیروبار انسان ډیر ستړی کوي. پرېږده رئیسا، تا ورته ګواښ وکړه، له دندې خو دې ونه ویسته. اورهانه، که غواړې ورته چای یوسه. څه مې ونه ویل وروره. سلام علیکم.
عالم دغه تا د ما موشاو دغه څنور پکې څو وکړل زه سارا شتل تکین دا از ما چای وسکا چه تا غلیشی او از ما خبری واری یعنی دا شاترم را تا خواگی خبری که و ایک چنگا تا پریکره وکره دا چا کسی واری یوزای ووسو که دا ارسوی سر یوزای که گی یا ما سر ووسا او یا هم دا غلام ووسو اوز پا دی که چه خبره داشته دی او دو مبارک و کسانو خبری می واری دی پریکره دا سما وکر دا سینه که گی چه شپیل خوا ما تراشی او رزلت موږ د ورځو جمعتو ته ځو او د شپې میخانو ته دا چې ته دی په خپلو کسانو په کارې غواړې زور یې له مانه وباسې ګوره زه داسې انسان نه یم دا د جنګ میدان دی هر څوک باید خپل ځای وپیژني زه باید په دې اړه فکر وکړم ښه فکر وکړه بیا دې راته پریکړه ووایه چای ده واخله په اجازه ده کارونه په مدیر پای ته رسیږي البته به چې پای ته رسیږي دا ور سوی مال سوی هسې خوشی خبره ده نه دومره هم خوشی خبره نه ده مدیر فکر کوي چې ډیر هوښیار سړی ده زه تا سره یوه معامله کوم مدیر چې روغتون ته وړي بیا به تا هغه ته ورولم ورته وایم یا به هر څه راته وایي او یا که وی م وایي ژوندی نه پرېږدم او که یې ونه وایم نو په شوق یې له منځه وړم میرمنې جی دا د څو سرلیکونه تر ټولو غوره سرلیک دی میرمنې جی د ارسوی په څیر انسانان چې خوشی کیږي تر ټولو ما ډیر ځوروي تاسو مو خپلو هڅو ته دوام ورکئ دا نو څه معنی لري چې د هغه په ضد دلایل شتون نه لري خپلو کارکوونکو ته مې لارښوونې کړې دي دا د کار شانه پرېږدي ښاغلی طغرل دا یوه ډېره زشته مقاله ده میرمن پرې ډېر مثبت عکس العملونه هم ترلاسه کړي کله کله باید جدي چلند هم وکړو څه اړتیا ده چې موږ په دا رقم یو خبره کې ځان ګډ کړو یوه ورځ د قاضي په اړه لیکنه خپروي او بله ورځ هم د محکمې د پرېکړې په اړه لیکنه خپروي زموږ کار دا ده چې ورځپاڼه خپره کړو چې دا کار زموږ بې طرفي ښکاره کړي زموږ کار یوازې دا نه دی چې د ورځپاڼې مدیر ولیکو او چاپې کړو موږ هېڅ بې طرفه نه یو د یو ځواکمن لوري ته کار کوو د میرمن سانوالي متن په زړه پورې دی هیله کوم دا خپور کړئ دا نشه خپرولی په دې اړه دعوه پرانیزي ژمنه مو کړې وه زمانه پرته به دې اجازه نه ورکوله د دې ورځپاڼې رئیسه زه یم ښاغلی طغرل موږ ته اجازه راکړئ سمه ده میرمنې لومړی دا چې د دې ورځپاڼې رئیس زما خاوند دی او بله دا چې زه ټولې هڅې ستا لپاره کوم ته لیونۍ یې چې له سارونانې سره ضد کوې زما لپاره هڅه مه کوه او نن راته کار کوه زه د خاوند سره د سنګرتون ته لاړه شه خپل کالي دې وګنډه ځان ته د ډالۍ واخله پوه شوې هر کار دې چې زړه غواړي ترسره یې که د دې مکتوب د خپرولو نه به وروسته پوه شي چې د دې ورځپاڼې رئیس څوک ده خاغلی سرجوق دا تاسو سره لیږلی ژوندی اوسې ابراهیمه ابراهیمه
دا گوتا دی دوسیه پا منس که با خانو دسته دا تا صبر چه بگورم تا جوڑی گیو کنه مقصد چه دای؟ چه خبر دا فرید دا؟ لیلا وارم چه ما سر واده و که دا امکان نلری هیلا کن پا دیر فکر رو که زر پریکره ما که با اره نه چه گوتمه ای واغونده خو در سر دی هوسی دی بانی خوب پایگه چه لطا سر چون رمی نلرم زر وارم چه طولم بار تل ما سر یو زی هوسی هیلا لرم چه ترات موز بزواب را که فریده هیلا که خاغلیه اولادونم راغلل پریده چی راشی خاغلیه الهانا مغا گیگا کنا پی خیمانا کیگی که نی تو شوید پلارا که نی در وسم کوم داسې کمی احساس کړی دی پیسې علاقه محبت احساس میکړی دا چې ولې پوښتنه م وکړه نه پوهېږم خو داسې معلومېږي چې رښتیا باید ووایو خیر زه یم وایم څه کمی دې احساسه کړې ده دولس کلی نه را په دې خواله هېواد نه بهر ژوند کوو د کومې علاقې د کومې مینې په اړه خبرې کوې په خپله خوښه مې ولېږلې موږ ته ستا په کارونو څه خپل کارونه به دې پرېښي و راغلی به وې زموږ سره به دې ژوند کړی وو یعنې دا چې تاسو مو په کوچنیوالی کې یوازې پرېښودئ خلک به وژنئ غلاوې به کوئ پلاره دا خبره درته میرمن نسرین وکړه دا چې میرمن نسرین له دې خبرې نه خبره ده خبره ده خو هر څوک ستا په شان نه دي سویسه د خپل اولادونو خوا ته ورغله هلته یې له هغوی سره ژوند وکړ او اوس له خپل اولادونو ملاتړ کوي او له هغوی سره ده زه یې ورکېږئ نور مې مخې ته را نه شئ پلاره هر څه چې درته ښه ښکاري همغه وکئ خو د څه لپاره په موږ باندې په غوسه شوئ درته مې وویل له مخې نه مې ورک شئ ورک شئ ما پورته کوي ښاغلیه ډاکټر ویلی چې له کټه دې راښکته نه شي ډاکټرانو ته ووایه چې ما په خپو ودروي هر رقم درمل چې راکوي را دې کې که دواړه خپې مې قاتم شي زه هلته ځم په خیر راغلې میرمن دجلې ژوندی اوسې څنګه یې مهرباني وکړئ خاغلی باقی خاون خوبه مې زما له راتګ نه نه خبرېږي البته چې نه د څه شي په اړه چې موږ غږېدلي یو هېڅوک هم نه خبرېږي پایله یې معلومه شوه معلومه شوه ښه ستونزه زما ده تاسو هېڅ ستونزه نه لرئ یعنې دا چې ستونزه زما نه ده
ډیره زیاته مننه کوم. ته غواړې ما راسواکې؟ همداسې نه ده، ما تر ته وایم چې نه دې مخه وګوره. سمه ده چې ما ته درناوی نه لرې، خو هغه چاته چې ورغلی و د عمر او سپینګیري نه خو بې شرمېدلی وې، زه خو به دې بخښلی وم. دا خو باید ومنې. نه دې بخښم. ما یو فلم لیدلی و. کوم فلم و؟ مافیایی جوهر ماما. یو سړی د ایټالیا نه کټ مټ لکه ماما غونې مې یو چا ورته خپل حق نه بخښه ډېر پخوا. دا کیسه مې سمه په یادم نه ده. وسله یې ورته داسې نیولې وه، موټر هم همداسې روان و چې ناڅاپه ورنه ډز وشو. بلکل همداسې وه پیښه وه. تا مخکې دا فلم لیدلی و؟ ته همدا ده څه وایې ته؟ وګوره دروازه خلاصه که، د باندې وغورځوه، داسې نه کومه ستونزه جوړه شي. جواره تا څه وایې؟ تاسې دواړو ته مې خپل حق نه بښم. نه نه، ته غواړې چې خدای پاک له ما نه کرکه وکړي؟ همداسې ده. ارسو دې یاد کړ؟ هو، ارسو یو غلوبیک. نوم یې باید په روغتون کې لیکل شوی که نه؟ تاسې صبر وکړئ، زه یې ګورم. غایا ته دلته؟ نیلګون څنګه یې؟ ښه یم، خیریت دی؟ د یو ناروغ لیدو ته راغلی یم، خو نه پوهېږم چې نوم یې ولې نشته. په لیست کې هم نوم نشته، زنګ ورته هم ځواب نه راکوي. کولی شي په پیدا کول کې راسره مرسته وکړي؟ نوم یې څه شی دی؟ ارزو یو غلوبیک. پښه یې ماته ده او بله پښه یې هم سوځېدلې ده. زه یو ځل وګورم. ټلیفون د ګل کا عبدالحیا. رئیسا ته سمه خبره کوې، خو ته باید زموږ خبرې واورې. زه نه غواړم څه واورم، ما نه هم وخت لرم، زه باید لاړ شم. هر چېرته چې ځئ باید یو ځای لاړ شو. زه د جاهد سره ځم. که غواړې چې چای درکړم، مهرباني، چای به درته راوړي. وروره ته ولې دومره ټینګار کوې؟ ها هغه سمه خبرې کوې عبدالحیا. روغتون ته ځو. روغ سړی ولې روغتون ته یوسو؟ لومړی باید پښې او لاسونه مات کړو، بیا به یې روغتون ته یوسو.
افغانستان تاسو خپل راډیو اورئ تازه خبرونه ګټور معلومات ښوونیز ادبی په زړه پورې او زړه راښکونکي سندرې له اراکوزیا صادق سلا طریقه رای دهی در ستاره افغان با 456 تماس گرفته 15 و سپس کد نمبر ستاره دلخواهتان را دایر نمایید و با 4656 15 و کد ستاره مورد نظر خود را ارسال نمایید و در سرنوشت ستاره مورد علاقه خود سهم بیشتر بگیرید. آی دریو دریو تا کجا راشد آریا کد رای دهی 15 13 با دیدارت تمنا حبیب الله فانی کدردهی 15 11 یادش نشدی یا بشکان آمدی اشکان عرب کدردهی 15 18 خدمات 456 برای همه شرکت های مخابراتی محلی قابل تطبیق می باشد و با 4656 صرف دارندگان سمکارت های روشن اتصالات MTN وصل تلکام و سلام پیام فرستاده می توانند حالا شما از یک سیم کارت فقط یک رای ارسال کرده می توانید اما اگر می خواهید برنده جوایز چون یک پایه یخچال سیت های موبایل بلوسونی و یک پایه بخاری شوید پس هر خردی که می خواهید رای ارسال کرده می توانید در خارج از افغانستان به شماره 0093-799-780-456 تماس گرفته به ستاره دلخواهتان رای بدهید به ستاره دلخواهتان رای بدهید و این جوایز را به دست بیاورید ده سیت موبایل بلوسونیک 10 پایه یخچال بیکو 5 پایه بخاری میرک این برنامه سوی پارتی انرژی درینک و بلو سونیک برای شما تقدیم می‌گردد. رئیس دای او زما خدایا دا زما تلیفون ولی قطع کوي دا فلما نه غونته ما جوړېږه سما خبره وکړه چې څه شوي دي هر سوی په روغتون کې وو او ووته گایې ته مې وویلې کول تاونو ما ته په اړه خبر راکړه په کوم روغتون کې وو عبدالحیا په کوم روغتون کې چې حمید وو درته مې وویل کنه چې رئیس اخ په جانب دی ته اوس هم د حمید ملاتړ کوې آواز څنګه ده ورور گارډ وارډ و موږ چې دلته نو څوک راغلی و وروره که زه یې درته ووایم نو له تاسو سره به رئیس مام یو ځای رخصت کړي دا څه رقم خبرې کوې اورهانه موږ ټول د یو چات لاندې ژوند کوو ووایه زه زما ما راغلی وو آل پیر راغلی وو او هاشم راغلی وو څه یې ووایه خو پام کوه چې چاته ونه وایه سمه ده هله نو زرکه ووایه له تا نه چې پوښتنه ونه کړم نو له چا نه یې وکړم هاشم خپله خبره وکړه او ولاړ ویلې چې زه د ارسوی سره یم مخکش عبدالله ازا چیزو هر چیرته چیزی زد پخپل لارشا زد در سره هیچ چیرته نزم یعنی سا چه نزه چیرته چیزم تا هم باید را سره لارشه او گوره تا را سره و نو سیده سره چکم غلط کار وکه آسن همه ما سب خراب دی دیر مغا گیگالانو سره داسې معامله نه وکړې رښتیا وایي خو دې سړي چې کومې خبرې وکړې نو زه مجبوره شوم چې داسې معامله وکړم ورته مې وویل چې له ما سره مرسته وکړه سر یې درته راوړم
تاسو له مانه څه غواړئ ها؟ که د دروغ وویل نو سر به دې درنه پرېږي، خو دا به یې وروستی ځل وي چې راته دروغ ووایي. د ده ژبه پرته له دروغو بل هېڅ هم نشي ویلی، هسې خوش زحمت مه وباسه. خو دا به یې وروستی ځل وي چې راته دروغ ووایي. اوس ته وایا چې زه ارسوی او هاشم دې ولې په جنګ کړو؟ کین لوري ته تاو شه. وروره دلته څه کوې؟ د هاشم خان کور ته ورځو او ډزې کوو، بیا به وګورو چې پولاد علمدار مو څنګه بخي. عبدالحیا وروره، ته غواړې چې جنګ وکیا؟ ته کولی شې چې دا کار وکړې؟ نه نه شو کولای. ولې په خبره نه پوهېږې عبدالحیا؟ هسې نم رئیس زموږ سیوری په تورې وهي، بیا ولې داسې یو کار وکړو چې په بمه مو وهي؟ زر لگرځو. دیار ته نه د مخه ډېره مننه کوم چې زه مو یوازې پرې نه خودم. په اصل کې موږ باید تا یوازې پرې نه کړو. اغلو بیک یو شته او کهی شته ده، لکه چې کوم بل څوک هم شته چې ګډون کوي. اهو څوک دی؟ عبدالله نام داره، پسر افساله ای که قلبش سراخ است. پس سرزا به تماس شود و عبدالله جان کمک کنه تا عبدالله جان از سراخ قلب نجات پیدا کند. همتانان عزیز، عبدالله جان 7 سال است که با این مشکل روبرو است، پس بیایید دست شا بگیریم و تکت ایسال خریداریم. پس سرزا به تماس شوید، زندگی یک طفل را نجات دهید و همچنان از سیم کارت های روشنتان می توانید 10 تا 50 قطعه تکه خریداری کنید. دوست دارم با شما حرکت کنم رو به طرف جلو و این نیاز به رأی شما و بالی که برای ممیدیم داره. برای بال بدیم که پرواز کنم. رای بیشتر شانس بیشتر برای برنده شدن یک پایه یخچال، بخاری، سیت های موبایل بلوتونیک و جوایز دیگر.
هوډ منا انجلۍ چې غواړي خپلې هیلې پر رښتیا بدلې کړي. زه یوازې او یوازې ستا له کبله نه هېره شوم او ستونزې چې دا انجلۍ باید ورسره مخ شي دا یوازې زما حق کېږي. د خلکو غږ سبا شپه یوولس بجې د لمر هغه څوک چې په دې تشه څوکۍ کې کښېني او په بله غونډه کې به یې ارومرو وګورئ. د پولاد کسانو نه به یي زما خوشي انسانان نه خوښېږي. زمونږ په غونډه کې د ګډون لپاره باید لږ تر لږه دوه کسه مثبت رایه ورکړي. له تاسې نه یو هغه کس چې په دې څوکۍ کې کښېني څوک مخالفت ونه کړي. موږ پوهېږو چې ته له دولت سره اړیکه لرې، خو کله چې غونډه جوړېږي باید د دولت له ملاتړ نه برخمنی. مقصد مو څه دی؟ عزت خانه، له استخباراتو او محکمې سره باید ډېره ښه اړیکه ولرو. دلته هر څوک یو ځای کې ملګری لري، همداسې نه ده؟ هغه باید خپل ملګری او زموږ د غونډې امر او خدمت ته چمتو کړي. عزت خانه، موږ دې مقام ته خپل آرامتیا له لاسه ورکړې ده، شپه او ورځ مو سبا کړې ده. همدومره چې دښمنان لرو همدومره دوستان هم لرو، خو کله کله ملګري له تا سره بې وفایي کوي. همداسې ده، دا د طبیعت یو قانون دی. خو هغه څوک چې زموږ له برکته چیرته رسیدلی دي، که وغواړي چې خپله ملګرتیا له موږ سره پرېږدي، نو هغه مقام او څوکۍ به ورته ادیره کې بدله کړم. عزت خانه، زه ستا په اړه ډېر ښه پوهېږم. ته زموږ په منځ کې تر ټولو ښه تجربه لرې، زه تا ته درناوی لرم. موږ غواړو چې له استخباراتو همداراز له محکمې سره خپل اړیکه ټینګه وساتې. دا چې ما په دې غونډه کې ګډون وکړ دا زما لپاره لوی ویاړ دی. که څه هم له هیچا سره په سمه توګه نه پیژنم، خو په غایب کې پیژنم. پوهېږم چې هر څوک د ځان رئیس دی او خپل کار ډېر ښه مخته وړي. کله مې چې په تشه چوکۍ سترګې ولګېدې، فکر مې وکړ کېدای شي هر څوک غلو بیګ دلته داسې یو څوک وګمري چې زموږ اړیکه له نورو سره سمه ټینګه کړي. آشم خانه، غواړې دا ووایې چې کوم هېوادونه زموږ ملاتړ کوي؟ امریکا، اسرائیل او یا که اروپا او یا که روسیا، څوک؟ ته زما په خبره سم پوه شوې ارسوی. زه غواړم پوه شم چې زموږ اړیکه له نورو هېوادونو سره څوک ټینګوي. ښاغلیه آشم خانه، ته خو ډېر ښه پوهېږي هغه کوم هېوادونه چې سازمان رامنځته کوي ډېره ښه آشنایي ورسره لرم او په دې کارونو کې ډېر ښه پوهېږم. شل کاله کېږي چې تم په دې مسله باندې پوهېږي چې په سویل لویدیځ سیمو کې موږ څومره کړاوونه ولیدل. هر څوک دې سازمان ته راغلي دي، هېڅکله یې وړتیا نه ده پیدا کړې چې په خپلو پښو ودرېږي، او هېڅکله هم نه شي کولی خپل ځواک ترلاسه کړي، او نه داسې څوک پیدا کولی شي چې یو چیرته رسېدلی یي. هغه کوم کارونه باید چې موږ وکړو هغه دا دی چې خپل قدرت ورته څرګند کړو، تر څو د نورو هېوادونو ملاتړ هم په خپله ګټه ترلاسه کړو. نو ځکه زه هېڅکله هم ال اسکندر غوندې ور په ور نه ګرځم. هغوی باید زما ورته راشي،
او پدې پویګم چې هغه مونږ تارتیا لري خو ملګرو مونږ هغه تارتیا نه لرو آیا تاسو کله پدې باندې پویدای چې هغه په دې واد کې سوله او هوساینه غواړي کوم کار چې هغه کوي هغه د چا چې ورته خدمت کړی هغه خپل مخینه لري کوي تر څو یو نوی کس ونیسي کوم پلان چې مونږ جوړ کړی دی بالکل لکه د هغوی د پخواني پلان غوندې دی زه فکر کوم چې هغوی اوس دا ډول پلانونه هیڅ په نظر کې نه نیسي یا شرخانم د هغه کسانو له ډالې نه دی چې تلیم د هغه له تجربو نه او معلوماتو نه یې ګټه اخیستې د ملګرو یا شرخان سمه خبره کوي کومه غونډه چې مونږ جوړه کړې ده د هغوی له زړو پلانونو سره ورته والی لري خو د هغوی او د مونږ د پلانونو تر منځ یو توپیر خوشته اوس مونږ شخصي اردو نه لرو بلکې مونږ په خپله یوه اردو یو دا معلومه ده چې مونږ پولیس نه لرو خو مونږ هر ټول د خپل ځان پولیسان یو او مونږ ځان ته کوم رسنیز ملاتړ نه لرو مونږ خپله ځان ته رسنیز قوت رامنځته کوو او نم کوم سرانوال زمونږ ملاتړ کوي مونږ په خپله یوه سرانوالي رامنځته کوو داسې کوم تجار نشته چې زمونږ نه ملاتړ وکړي مونږ خپله د ځان لپاره تجارت رامنځته کوو اردو چیرته ده زه خو یې نه وینم پولیس رسنۍ تاجر حاکم زه خو یو هم نه وینم تاسې د داسې یو څه په اړه غږېږئ چې پراته له تا یې بل څوک نه ویني د همدې لپاره دې مونږ دلته راټول کړي یو هر څه ویني هغه هم دانه دانه هغه کوم څه چې نه ویني د هغه په اړه درته معلومات درکوم د هر څه په اړه همدا اوس یې وایي چې زموږ دا ټولو اندېښنه لري چې ښاغلی هر څوی باید قسم وخوړل شي امیر جانه یو ځل زموږ نوی نوماند راشي بیا یې درته وایم د احتراماتو په وړاندې کولو سره زه غواړم د یوې موضوع په اړه تاسو ته عرض وکړم اردو رسنۍ څارنوالۍ او پولیسو ته د دې ټولو لپاره ډیرو پیسو ته اړتیا ده ښاغلو زه په اصل کې په دې نه پوهیږم چې د دې غونډې غړي ټول څومره سرمایه لري خو اټکلي ویلی شم چې دلته په پوره اندازه پیسې نشته دي مونږ دلته د دې لپاره راټول شوي یو تر څو د خپلو ملګرو سرمایه شتمني ډېره کړو د بل هر چا نه زه درته د ډېرو پیسو ژمنه کوم په ترکیه کې پیسې دومره ډېرې دي چې آن کولی شو او دوه قوي اردو رامنځته کړو دا درته جدي وایم ستا دنده ډېره مهمه ده مونږ نغدې پیسې راوړو او ته به هغه پیسې لا پسې ډېرې کړې ما یا بازی د ښاغلي ارسې اوغلو بیک په نامه ډېرې پیسې پیدا کړې دومره ډېرې پیسې چې فکر یې هم نشم کوی که زموږ دا یووالی له منځه لاړ نه شي د اشر خان پوډه او د عزت خان نم نور توکي را قاچاق کړو او د اشم خان د قدرت نه ګټه پورته کړو زه تاسو ټولو ته ډاډ درکوم چې پرته له دې چې لاپې ووهه د یوې میخانې او پارکینګ نه به په میلیاردونو میلیاردونو پیسې لاسته راوړئ هغه به هم په ډېر لږ وخت کې دینی موضوعات له دینی علماو سره بحث کره معلومات غوره ویناوې او حدیثونه د اسلامي او ټولنیزو موضوعاتو پلټنه په دې خپرونه کې د رڼا لار هره جمعه د ورځې 10 بجې له لمر څخه مردم نجیب و هنر پرورم تشکر از محبت و حمایت های پی در به شما باز هم از رایتان مرا فراموش نکنید رای بیشتر شانس بیشتر برای برنده شدن یک پایه یخچال بخاری و جوایز دا هر څه د دولت د ملاتړ نه پرته امکان نه لري مراد جانه د دولت دفاعي دستګاه ډېره ضعیفه ده ګرانه هغه چاته چې لاره ورکوي که هغوی د خپل حد نه مخته لاړ شي پرته له دې چې له منځه یوسي
بلا لارا مرتا نه لاری هر څوک چې زمونږ د لارې خنډ وګرځي هغه بله منځه یوسو. په یادیږي د کله چې ما د ماماتي باز زوی وواژه، آن کله مې چې خپله کورنۍ ووژله، او کله مې چې په هغه هدیره باندې برید وکړ، نو له ډېرو نیوکو سره مخامخ شوم. ما ته یې ویل چې والدې داسې یو کار وکړ. دا ډېره ښکاره ده چې والې مې داسې یو کار وکړ. که زموږ دښمنان په دې پوه شي چې هغوی څه کمزوري لري او څومره ډارن خلک دي، او پوه شي چې موږ څومره په خپل کار کې جدي یو، په دې کې بریالی کیږو. نن نه دولت، نه هم سازمان، او نه هم بل څوک د دې جرات لري چې موږ سره وجنګیږي، ځکه چې ډارېږي. هغوی غوښتل زموږ په وړاندې عملیات په لاره واچوي، زموږ لاسونه رانه پرې کړي، خو مونږ به د هغوی خپې ورباندې پرې کړو تر څو هېڅ داسې یو کس پیدا نه شي چې مونږ ته زیان ورسوي. نوی دولت به هم د دې اړتیا پیدا نه کړي. اوزه چې په هر شي باور لري قسم دی وخوري. انجیل، تورات، قرآن شریف او یا هم پیسې، قسم به وخوري چې زمونږ ټولنې ته به هغه په ډېره صادقانه توګه کار کوي. که خیانت وکړي نو د سزا په وخت کې به نه وایي چې په ناپوهۍ کې مې تېروتنه وکړه. سلور وړو کتابونو کې د خیانت سزا معلومه ده. هغه څوک چې په پیسو خیانت کوي د هغه سزا هم معلومه ده. ټولو په پاک او سپیڅلي کتاب قسم خورم چې د ژوند تر پای شیبو پورې مې تاسې ته او ملګرو ته مې خدمت کوم او خیانت به هیڅ نه کوم. چې په تاسو ټولو کې مشر یم، زه په دې سپېڅلي او پاک کتاب قسم خورم چې د عمر وروستۍ شېبې به تاسو ته او خپلو ملګرو ته خدمت کوم. په دې کتاب قسم خورم چې د عمر تر پایو شیبو تاسو ته او خپلو ملګرو ته خدمت کوم.
قسم خورم چې د ژوند تر وروستۍ شیبو تاسو ته او خپلو ملګرو ته خدمت کوم. زه په دې شیانو عقیده نه لرم، تر هغه مې چې روح په وجود کې تاسو ته او خپلو ملګرو ته خدمت کوم قسم خورم. قسم خورم چې تر آخر سلګۍ پورې به تاسې ته او خپلو ملګرو ته خدمت کوم. عبدالله نام داره، پسر افساله ای که قلبش سراخ است. پس سیزا به تماس شوید و عبدالله جان کمک کنید تا عبدالله جان از سراخ قلب نجات پیدا کند. همتانان عزیز، عبدالله جان 7 سال است که با این مشکل روبرو است. پس بیایید دست شو بگیریم و تکت ایسال خریداریم. پس سیزا به تماس شوید، زندگی یک طفل را نجات دهید و همچنان از سیم کارت های روشنتان می توانید 10 تا 50 قطعه تکل خریداری کنید. دوامین او زده بایلون کی یو زای پیو نشونی تراو که چنای رنگ او غچی منز تراوڑه پا دیلو با کی سوک گتون که ده مدحوبالا یو مینا یو لیوانتو هرشپا اتواجه او دیرش دقیقی لا المرسخ دا اخبرونه تاسو تا دی پارتی نجی درنگ لخوا رندی کی گی. مثلا دی خالپا و دولت و من که فاصله دیر ایجاده ده زخپل شخص اندما ده نظر زل تاکن دیر نهیلی هم زبدی و سنی حکومت چی ده هیز باور ندارم دا چلور وکیلان چی دی پکتیا دل تا تاکن چی بیدی دای اون دی ظلمت و رسوالی ندل دلی او دی خزو نیو من داسی وکیل لرو چی اغا و اغ وقت که منگلی دلی و چی رای مور کردی و خو تراغی چی لارا لا بیا لارا وکیل دی کمپاین که وقتی رازی زوائم چی وکیل دی خلق و استاجتوب کهی وکیل باید دی خپل رسمی دوری په وقتی په ولایت که د خلکو غږ سبا شپه 11 بجې دلمرس هر لحظه زندگی مبارزه است، اما در مبارزه همیشه نیروی مردمی برنده است. امرایی هم کنید تا ستاره شما باشم و بمانم. شکر رای بیشتر شانس بیشتر برای برنده شدن یک کایا یخچال، بخاری، سیت های موبایل بلوسونیک و جوایز. ده جوان تا روستای شیبو بامی از اخپالا دی ملگار پا چوپر گیم از قسم خورم گتا هرشم دی زاسر نیوالی و اوز بار سوی هیش شم نو پولا دا هرشم والی هرشم دیر مسالا کسان لری با دولت که دیر باور لری او دیر پیشند گلویم لری که دی شدری زر کسان و لری او که او غاڑی دیر زر تایم رسا ورشی ارسوی نشی که ولی خو آشم دا کار کوی ارسوی پا دیر زر کسان اردو جوڑه وی دستش اردو؟ حمید عبدالحی تاویلی چه دا اردو مشر توبی پا غاڑه وخلی آیا پر اختیام داسی خبره دا پولا دا؟ ولی تانه ای دا کمیدن دا غختانه نده کری نه من شرمیگی چی را تو وی هم رواندی باور لری او همی نلری نو دا اردو مسئله دا
اوس پوشم چې حمیدی ولی غوخته بو پولا تا او دیسه لپاره عبدالحی حال تلی گله بو غواره چی دی پا خوانه یو کسان نگت وقتی مدیره حسنم هم دسته ده دسته نده دیده کسان یو برخه لوی خارونو تلی گله ده پولا تا بزنگری توگه هاگه کسان چی دیده تجربه لری و رسته یو پلانونو تایی ساتلی دی دم کرده یه هاگوی پا قانونی کارونو بندی بخ کرده دی او فکر رو که چه هسته ترال شوی دی دا ترال شوی بسته دوا پاش شوی دی پولا دا آقوی غواری سمرا کسان دا زنمرگی برید لپارا تیار کی فکر کم لگ تر لگ زر کسا زر کسا دیر ندی دا بلا کما پیدا کی پولا دلم داره هم پا دولت که او هم دی دولت پا سازمان که زین کسانی پا دندو گمارل نیدی زر کسا خودم را دیر ندی پا دی زرو کسانو که لگ تر لگا سلطانه یه پس از من که دی پولا دا دا طول یو خیال ده هاگا چاچی پا سوهل ویدیس که دنده تر سره کرده دا هر یول زنگری فکر او تجربونه برخمان دی پولا دا فکر وکا دیر شکاله که چی سازمان مجادله کوی وای دیر زر کسانی لمنزه تلی دی خو دی کسانو شمیر که کمخ نلی دل که گی کسام دی دموز بخشانو کرشمیر معلوم نده دی کسانو لپلا و حقوی حس کمی نلری که پا پلتونو پایل وکنو دی پایلت بورسیگو چلو اسکندرم دی حقوی کسانو لدلی نده چی دی هم دی سلولو پا منز کیا جوان کهو دی اسکندر پسیر دی انسانانو را پراول مگ للوی سنزو سر مخ کهوی سنگا چه تخ پلاوه که دوی خلکو تا تو کور کی سل زرو ترسیگ خدای سل زرو تا پیسی لکومکیگ دوم را پیسی سوگور کهوی ارسوی هرم رو کم پلان لری دا چه پیسی لکومکی پا دی زمن پوهیگم خوک که پیسی پیدا کری نو پوشا چی او سل زر کسی زوردوی جور را کرا پا دی دلکی پا لز زر ها کسانی چه دی دولت ساتون کو پتوگا لا دولت نبا ما شخلی پولا دا یعنی دام دا کفارو کرده باور کول، سیرن کول او پیدا کول داستا دنده دا تا دی ارسوی او اسکندر ترمنز توپی نشه کوله دی اسکندر یوازینه درده و چه پا دولت کی او سو سوکی تلاسه کی ارسوی هیز دی دولت پا کسا که نده پولا دا حقا دیده پا فکر دی چه خپلا یو دولت جور کی دا حقا دا زندان تا دا تاگ لپاره کم لامل؟ زکه چه پا ترکیه که دی هر چا پرده هر رقم ثبوت چه او غاره لما سرشته ده ثبوتو نده ور کرل که تا دی ارسوی سر پیوه کتا که بیا دی نور کول زا ارسوی تا یواز یو شای ور کن جارون که مرک ثبوتو نا چا پوری اده لری دی هر چا نوم دی چه پا فکر که گرزی رد هوا یا ده هر چا پڑه یو ثبوت شتا دای هر چا چی ورانی کرده مک سری ثبوت شتا که کم قماندان نوڑا کار کرده مک سری ثبوت شتا چا چی رشوت آخسته ثبوت شتا دای حقا چا چی لگواندیان و حوادون و سراری که درلوده حقا ثبوت هم شتا گرختی هوایم دی رسانوی پا پرتلا مک دی ثبوت پا توگا دیر اسناد پلاس کلر رو پولا دا هر رقم جنایت سرپ شوی دی ده هر سپاره تا والی داخل ارسوی سر وکل زگه چه زما پا خلاف هم شتا زا فکر کوم چه تا در شکنجه لعمل دا کار کرده ده نو بیا مانه ایوالی پتوی ده ده موز بخشیانو پا خلاف زدی رسنات لرم ده ده ارس منبی سوگ دی کم منبی نلری تا هیچا تم واری اس نوار که بی پوشوی ارو مروی کم که پیشتا که دهشی ارسوی پیدا کرده ای ماته پترکه او رو جنجال ما جوڑا با یو اختر ورکو ور نزو یو زیلی آشم راشی کدار سوی سر یو زیشی بیا با او گوری چه زسا کون و بای گوری
مخورای عزیزم خدا مهربان است، غم مخورای عزیزم خدا مهربان است، توکل به خدا کن که دربارش کلان است، توکل به خدا کن که دربارش کلان است، خدا جان مهربان است، خدای عاشقان است، خدا جان مهربان است، خدای عاشقان است، غمای زندگانی یک روز پایان است، غمای زندگانی یک روز پایان است، غم خوره عزیزم خدا مهربان است، غم خوره عزیزم خدا مهربان است.